سلامونه زما د یوټیوب ملګرو نن مونږ راغلی یو سٹون هینج تا یو کې او دا د لندن تقریبا 2 ګنټو فاصله باندې دی ډیر کولی زیاتې دلته میگالیتیک سٹونز دی 5000 شپږ زره کال پخوانی نو مونږ هغې طرف ته روان یو پیاده په بس کې تللی شي خو پیاده ډیره مزه ده تقریبا نیمې ګنټې 35 منټ فاصله ده ډیر ښه موسم دی نو راځی ما سره اوسه تاسو تم دا خیو سٹون هینج سٹونز دغه مخامخ زه ته روان یو ما سر میا سکندر دی زمونږ هوست دی مونږ یې رابللی یو او مونږ سره سٹون هینج ته هم راغلی دی او د سر یو فیملی هم ده خو هغه شاته ده نو مخکې روان یو راځی چې تاسو ته وخوري سٹون هینج یو کې چمنونه دي فارمز دي د غواګانو د ګډو بیزو د میس کې دا ټریک دی دا به تاسو ډېر انجوائے کوئ که څوک په یو کې کیې نو خامخا دې ځای ته راشئ او که نه څوک په ویزټ ځای نو دې سٹون هینج ته خو راشئ دا وګورئ دا خو یو داسې ځای دی چې ډېر د کتو ځای دی سٹون هینج د دې ځای نوم دی دا میگالیتیک سٹونز دی خو دې کنډتار لګولې هغې ته بالکل قریب څوک نه پرېږدي خو بیا هم قریب یو مونږ دا یو ډېر داسې وګڼئ چې یو ډېر شاهکار دی او زما په زړه ډېر ارمان و چې دلته راشو نو میا سکندر ایاز چې کیمرې شاته دی د ده د وجې مونږ دلته رالو او دا هغه سٹونز دي چې کم د پریچینګ لپاره به پخوا شپږ زره کاله مخکې استعمالېدل یا څه بل پرپز دپاره او دا یو یو ګټه چې کومه ده دا 100 ټن ده څه دي کې را پرېوتي دي او څه د پاسه پشتې او دا ان نون د چې دا دې څنګه جوړ کړو او دا لکه کول دایره کې دونه غټې غټې ګټې کم ځنه اوسې ځکه دلته خوا کې په میلونو باندې اسم نشته نه د ګټو څه شتې نه څه شتې غرونه شتې هیڅ پته نه لګي خو بیا هم ډېر الله ځای دی موسم هم ډېر ښه دی ډېر زیات خلک راغلي د دې د پارکینګ 5 پاؤنډ ټیکټ دی چې تاسو گاډی ودروئ او که نه بیا تاسو خامخا وایئ چې نور قریب لړ شو خو هغه هم نه پرېږدي قریب نو هغې 28 پاؤنډ پر پرسن ټیکټ دی خو مونږ چې کم ځای یو نو بس دا ځای ټیک دی دلته نه ډېر ښه ښکلی دا ښکاري او ډېره مزه کوي او تاسو سره مونږ دا شیر کړو دا وګورئ انجوائے کې هغه د هیلیکاپټر او دلته چې راځئ نو د 30 منټس واک دی د پارکینګ نه پارکینګ چې تاسو شروع شئ نو 30 منټ واک نیم تقریبا 4.5 کیلومیټر جوړیږي خو هغه به تاسو پوه ځکه نه شئ چې وریځي او ډېر ښه ماحولي موسمي نو تاسو به انجوائے کوئ سٹونز بارے کی مختلف کیسے ہمشتے سخل کوئی جنا دا ایلینز دلتا دا جوڑ کر دے دا بلی دنیا نسو کرا گلی دی زکا چتا سو دے گٹو تا مخامخ پا غورو گوڑے نو ہر یو گٹی بانے سنا سو شکل جوڑ دے دا کتا سو دا مخامخ گورے نو گورے دا دے پوز آستر کے خلا پا دے گٹا بانے بالکل مخامخ کاری دا شانتی پا ہر گٹا بانے دا یو زاوی نا یا د بل زاوی نه څه نه څه سټرکچر یا شکل جوړ دی آرکیالوجسټو دا خیال دی چې نه دا یا عبادت گاوا یا څه کانفرنس هال و او دلته به خلک کیناستل خپلې فیصلې به کولی یا به عبادت کو خو اوسه پورې دا ریسرچ روان دی او اس خبره واضحه نه ده چې آیا دا ځای د څه دپاره به استعمالېدو او دا څومرم چې دا آرکیالوجسټ دا خبر کی نو دا تیوریز دی دا هر یو آرکیالوجسٹ خپل رائے دا خپل تیوری دا دا غی مطابق اغی ریسرچ کرده دی او دا غی تیوریز پیش کرده دی
دا چې تاسو ګوره دلته کندې دي وړې وړې هغه دراف شوي دي کودای وخت کې او هغې کې بیا سکروټي او ډوکي را دراف شوي دي او هغه اته نیم زره کاله پخواني دي. بیا پې دې د لرګو سرونه لګولي دي چې خلکو ته کتو د پاره. دا نیولیتیک او د میسولیتیک وخت دي، ډېر زاړه دي، اته نیم زره کاله زاړه. دا د سٹون هینج سٹونز دی، د دې ویټ تاسو ګورئ او بیا د دې د راښکلو طریقه چې کومه په احرام مصر کې استعمال شوې ده، نو دی دا پرډر کوي چې دا دلته مې استعمال شوې ده. دا هغه سٹونز دی. دا بلڈنگ بلاکس دی مونږ چې ورته بوساړی وایو. دې کې به د سٹون هینج والو خلک شپږ زره کاله مخکې اوسېدل. دا کورنۍ دننه واړه واړه بوساړه خو صرف د بوسو د پاري. دا پوره یو دلته به لوښي پراتو. داسې انګیټې خو اوس هم زموږ په پاکستان کې، انډیا کې او افغانستان کې به تاسو ته ملو شي، بلکې زموږ په کلو کې داسې انګیټې شته او موږ خو خپلې آی باندې اخلي پخلی کوو په لرګو باندې. یو کې چې چونکه ترکی افته ده، بس اوس هغې دا پریزرو کړي د خلکو د کتو دپاره. خو که څوک ویزیټرز راشي انډیا، پاکستان او د افغانستان، نو هغوی ته داسې عجوبه نه ده، داسې کورونه یا داسې جونپلې. سند کې زموږ په سند علاقه کې خو هم داسې جونپلې شته، خلک پکې ښه اوسي او خو خوشحالي. نو دا وو د سٹون هینج میگالیت سٹونز ټور. بل پروګرام کې، بل ویلوګ کې به تاسو سره بل ځای شیر کوم. نو تر هغه وخته پورې تاسو ټولو نه اجازه تلم. دا چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او شیئر کړئ.